د نړۍ د ټولو بالغو کسانو د نفوس 45% خلک کله ناکله په خوب کې خریږي. اواز زشت لوړ دی. اکثر فکر کوي چې خریدل د انسان په ستوني کې د ژبې په اخره کې د کوچنۍ ژبې یا ژبکۍ چې په طبي اصطلاح ورته یوولا ویل کېږي د اهتزاز له کبله پیښیږي، خو په دې برسیره نور علتونه هم موجود دي. ډاکټر چیا د خرا سره د تړلو مواردو او چارو جراح دی. هغه اکثر خپل ناروغانو ته د هغې جراحي توصیه کوي چې د پای نس په نوم یادېږي، خو دی وایي په خپله خریدل د اندېښنې وړ مسله نه ده. خریدل په خپله جدي طبي ناروغي نه ده، خو سلیپ اپنیا هغه خطرناک او ژوند ته ګواښمنه طبي ستونزه ده چې خریدل یې یوه نښه ګڼل کېږي. سلیپ خوب او اپنیا په هره ساه کې وقفې یا مکس ته ویل کېږي چې د څو ثانیو نه نیولې تر 1 دقیقې پورې دوام کوي او په نتیجه کې یې ساه تنګي منځته راځي. دا ځکه چې د شپې لخوا د پوزې نه د ساه اخیستو لاره بنده سي. انسان د ورځې لخوا په نورماله توګه ساه اخلي، خو د شپې لخوا عضلات راحتیږي او استراحت د عضلاتو د بندښت سبب ګرځي. د تنفس په جریان کې وقفه په 1 ساعت کې د شپېتو نه تر 100 ځلو پورې تکراریږي چې کله نور جدي عواقب هم درلودلی سي. ډاکټر ډیوډ ګروس په واشنگټن کې د خوب د څېړنیز مرکز مشري په غاړه لري. دا حالت ستاسو زړه ته نقص رسوي، ځکه په وجود کې د اکسیجن اندازه نهایي حد ته ټیټه سي، انرژي کمه سي چې په نتیجه کې د ورځې لخوا تمرکز خرابېږي او ستړتیا هم رامنځته سي. متقاعد ډاکټر بالارد اوس ډاکټر ګروس ته د علاج لپاره راځي ترڅو د خوب ارزونه وکړي. کله چې هغه بیده وي نو د هغه نبض په ځیر څارل کیږي او د ارزونې لپاره تر څېړنې لاندې نیول کیږي. ما داسې ناروغان درلودل چې فکر یې کاوه د سلیپ اپنیا ناروغي لري، او ځینې داسې هم و چې هیڅ فکر یې نه کاوه چې په دې ناروغۍ اخته وي. د دې څېړنې نه پرته یې د جدیت د تشخیص لاره نسته. د دې علاج د هغې آلې په ذریعه کیږي چې د هوا د جریان متداوم مثبت فشار رامنځته کوي. دغې آلې ته CPIP ویل کیږي. CPIP د ناروغ پوزې او خولې ته د هوا جریان په فشار ورداخلوي. د هر ناروغ لپاره د هوا د فشار اندازه هم فرق کوي. دا آله د زیاتو کسانو ځکه نه خوښیږي چې پر مخ باندې اغوستونکی ماسک کله ناکله ناراحتونکی وي. ډاکټر ګروس وایي سلیپ اپنیا په هغو کې زیات تر سترګو کیږي چې وزن یې زیات وي. نو که د وزن د کنټرول په فکر کې نه یې، د دې ستونزې راتلونکو ګواښونو ته باید ضرور پام واړوي. ښایسته سعادت لامه‌ای د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگټن.